بسم الله الرحمن الرحیم. په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کله کوم. خویندو او ورونو، ستاسو د روغتیا او سلامتیا په هیله. زموږ د غږیزو کتابونو د لړۍ دویمې برخې ته ښه راغلاست. خوږو دوستانو، زموږ د دې کتابونو اهمیت د اسلام له تاریخ سره د خلکو بلدتیا، په امانت، دیانت او رښتینولۍ پوهېدل، له بدو انسانانو نه د نیکو انسانانو جوړېدل، د حق او باطل مقابلې، د روښانه لارې ټاکنه، له بدو لارو مخ اړول، د بریالیو او نامتو انسانانو لاره تعقیبول، د ناکامو منافقینو او دسیسه‌بازو خلکو پیژندل او له هغوی څخه نفرت کول. زموږ اساسي موخه زموږ د نسلونو راویښول، د اسلام او وطن احساسات او مینه د هغوی په زړونو کې راوچتول، په ټولنه کې د ملي یووالي او صالحو مشرانو اطاعت ته د خلکو رابلل، د علم او زده کړې ته د خلکو هڅول، هغوی ته د مختلفو لارو چارو ورښودل دي. ډېرو عزتمندو دوستانو، په دویمه برخه کې موږ چې کوم کتاب تاسو ته انتخاب کړی هغه د غازي داستان دی. د دې کتاب د انتخاب یو دلیل دا ده چې په دې کتاب کې د محمد بن قاسم د کتاب د ځینو برخو یادونه شوې ده. دغه کتاب هم د تاریخي واقعیتونو څخه ډک دی چې موږ به د خدای جل جلاله په مرسته کټ مټ په غږیز ډول تاسو ته چمتو کوو او وړاندې کوو به یې. هیله ده چې په خورا مینه یې واورئ او له خپلو دوستانو سره یې هم شریک کړئ. دغه کتاب چې د نسیم حجازي صاحب لخوا لیکل شوی، ژباړن یې محمد زبیر شفیقي دی. زموږ ژمنه دا ده چې موږ به مختلف ډول د کتابونو تاسو ته په غږیز ډول وړاندې کوو. هیله ده چې په خورا مینه یې واورئ او خپل نظرونه له موږ سره شریک کړئ. موږ ستاسو نیکو نظرونو ته سترګې په لار یو. صابره. لمر ډېر ځله له ختیځه راختلی او په لویدیځ کې ډوب شوی دی. سپوږمۍ خپل میاشتنی سفر په زرګونو ځله سرته رسولی. ستوري په لکونو ځله د شپو په تیارو کې راځلېدلي دي او د سهار په رڼا کې ورک شوي دي. د بشریت په بڼ کې پسرلي او مني خپل خپل رنګونه ځلولي دي. له جنت نه د راایستل شوي انسان په نوي کلي کې یو داسې معرکه جوړه شوې چې د فطرت مختلف عناصر تل پکې یو له بل سره په ټکر کې وو. ډول ډول انقلابونه راغلل. د تهذیب او تمدن ډېرې څپې بدلې شوې. په زرګونو ولسونه د ذلت له تیارو کوټو نه راپاڅېدل او د سیلۍ او توپان په څېر په ټوله دنیا خپاره شول. خو د فطرت په قانون کې د کمال او زوال اړیکې داسې مضبوطې دي چې هیڅ شی ثبات نه لري. هغه ولسونه چې د تورو په سیوري کې د فتح او بري نغارې غږېدلې، د رباب او طاووس په نغمو کې بېهوښه پرېوتل او ویده شول. څوک دې له دې شنه اسمان نه وپوښتي چې په پراخه ټټر یې د تېرې زمانې په زرګونو داستانونه انځور کړي دي. د قومونو او ولسونو جوړېدل او شړېدل یې لیدلي دي او د لویو لویو پاچاهانو له سره د تاج لرې کېدل او د هغوی ګدایي یې لیدلې او ګدایان یې لیدلي چې تاجونه یې پر سر شوي دي. کېدای شي چې دغه اسمان د دغسې داستانونو له ډېر تکرار نه بې پروا شوی وي. خو موږ په یقین ویلی شو چې د عربو د بیابان د اوسیدونکو د بري او ذلت داستان چې د دنیا د ټولو هستوګنو له داستان سره توپیر لري، د دې شنه اسمان به تر اوسه په یاد وي. که څه هم د دې داستان یوه برخه هم بې خونده نه ده، خو نن یې زموږ په مخ کې هغه رنګین باب دی چې کله د ختیځ او لویدیځ په سردرو کې غرونو او دښتو د مسلمانانو د بخت د آسونو پښې ښکلولې او د دوی تیرو تورو ته د ایران او روم واکمنۍ بېوسه شوې وې. دا هغه زمانه وه چې د ترکستان، اندلس او هندوستان په خاورو کې مسلمانان د ازموینو څپو ته وروتلي وو. د بصرې نه شل میله لرې د خرما د ونو په منځ کې د یو ساده کور په انګړ کې د پاخه عمر خاونده صابره د مازدیګر په لمانځه ولاړه وه. بل لوري ته یې درې ماشومان په لوبو او ساتیرۍ بوخت وو. 2 هلکان وو او 1 نجلۍ. هلکانو په لاسونو کې 2 وړوکي د لرګي چړې نیولې وې. نجلۍ په ځیر ځیر دوی ته کتل. لوی هلک چاړه په لاس کې وڅرخوله او وړوکي ته یې وویل: نعیمه، زما تورې ته وګوره. وړوکي خپل لرګی اوچت کړ او ویل: زما سره هم توره شته، راځه دواړه مقابله وکړو. لوی ماشوم ورته وویل: ته بیا ژاړې. وړوکي ځواب ورکړ: نه، ته به ژاړې. لوی ورته وویل: نو راځه. معصومو ماشومانو یو په بل ګزارونه پیل کړل. نجلۍ هلته پریشانه ودرېده.
د نجلۍ نوم عذرا و. وړوکی هلک نعیم نومېده او لوی ماشوم عبدالله و. عبدالله له نعیم نه 3 کاله مشر و. د هغه په شونډو مسکا خوره وه، خو د نعیم بڼه داسې جدي وه لکه چې په رښتیا مقابله کوي. نعیم به وار کوه او عبدالله به په سړه سینه د هغه د ګزار دفاع کوله. ناڅاپه د نعیم لرګی د هغه په مټ ولګېد. عبدالله لږ په غوسه شو او په نعیم یې وار وکړ. د هغه مړوند لږ خوږ شو او لرګی یې له لاسه ولوېد. عبدالله وویل اوس خو به ژاړې نه. نعیم له غوسې نه سور واوښت او وویل زه نه ته به ژاړې. له ځمکې نه یې یوه لوټه راواخیسته او عبدالله یې پرې وویشت. بیا یې خپل لرګی له ځمکې نه راوچت کړ او د کور په لور یې منډه واخیسته. عبدالله هم ورپسې وځغلېد. خدای په دې ځنډ کې د صابرې غېږې ته رسېدلی و. مور ته یې وویل مورې عبدالله مې وهي. عبدالله له غوسې نه شونډې چیچلې، خو چې مور یې ولیده چوپ شو. مور یې ترې وپوښتل عبدالله څه خبره ده؟ هغه ځواب ورکړ مور جانې زه یې په ډبره وویشتم. صابرې د نعیم په سر لاس راتېر کړ او ویل زویه ته ولې جګړه کوې؟ نعیم وویل موږ په تورو جګړه کوله. هغه زما لاس را خوږ کړ او ما خپل بدل واخیست. صابرې وویل د تورو جګړه تورې مو له کومه کړې؟ نعیم وویل دا وګوره مورې. هغه خپل د لرګي توره ور وښودله او ویې ویل خدا د لرګي ده زه د اوسپنې توره غواړم را یې کړه او زه جهاد ته ځم. صابرې د کم عمره بچي له خولې نه د جهاد د نامه په اورېدو همغه خوښي احساس کړه چې هغه به یې په دعاګانو کې ویده کوو او ویل به یې ای د کعبې ربه زما د سترګو تور مجاهد کړه چې ستا د حبیب کېنولې نیالګیو ته د خپلې ځوانۍ وینې ورکړي. د نعیم له خولې نه چې د تورې او جهاد الفاظ واورېدل د صابرې په تندې د خوښۍ خولې وځلېدې. په بدن یې د خوښۍ وینه وچلېده. سترګې یې پټې کړې. ماضي او حال یې هېر کړل او په تصویر کې یې خپل زامن ځوانان لیدل چې په ښکلو آسونو سپاره د جګړې په ډګر ولاړ دي. دې لیدل چې زامنو یې د دښمن څپونه څیرل او په مخ تلل او د دښمن آسونه او پیلان د دوی مقابلې نه عاجز وو، په مخ تښتېدل. د دې ځوان زامن د دښمن په تعقیب پسې په مستو آسونو روان وو او بالاخره د دښمن په لیکو کې راګیر شي، څو زره راولویږي او بیا پاڅي او بیا وروستی ځل د شهادت کلمه ووایي او بې حرکته ولویږي. دې لیدل چې د جنت حورې هغوی ته سپېڅلي شراب راوړي او سر ته یې ودرېږي. صابرې انا لله و انا الیه راجعون وویل او په سجده پرېوته او دعا یې وکړه ای د ځمکې او اسمانونو مالکه، کله چې د مجاهدینو مایندې ستا په دربار کې حاضرېږي ما له چا نه وروسته مه کړې. زما بچیان د دې وړ کړه چې د خپلو پلرونو او نیکونو روایتونه ژوندي وساتي. له دعا وروسته صابره جګه شوه. دواړه زامن یې په غېږ کې ونیول. د انساني ژوندانه په زرګونو پیښې داسې دي چې د عقل د محدودې کوڅې نه تېرېږي، د زړه د پاچاهۍ په بې پایه وصیتونو ته رسېږي. که موږ د نړۍ ټولې پیښې د عقل په تله وتلو نو کله کله ډېرې عادي پیښې هم یو طلسم غوندې ښکاري. هغه میندې چې خپل زامن له پیشو نه په ویرولو ویده کوي، دا خوب کله لیدی شي چې زامن یې له زمریانو سره مقابله کوي. زموږ د اوسنیو ځوانانو پوهه د غرونو د لوړوالي او د سمندرونو د ژوروالي نه بې پروا مجاهدینو د زړه رازونو ته کله رسېدی شي. د رباب نغمو ته خوځېدونکي ځوانان به د غشو او نیزو مقابلې ته ولاړو ځوانانو داستانونه څومره په حیرانۍ او تعجب اوري، یا د خپلې ځالې په خوا او شاړه څرخېدونکي معمولي مرغه د شاهین د الوتنې د وصیتونو اندازه کله کولی شي. د صابرې وړکتوب او ځواني په ډېرو هسکو ټیټو لارو تېره شوې وه. د دې په رګونو کې د عربو د هغو شازلمیو وینه چلېده چې د اسلام او کفر په لومړیو جګړو کې د خپلو تورو جوهر ښودلی و. د دې نیکه د یرموک په غزا کې غازي شو او د قادسیې په غزا کې شهید شو. دا له وړکوالي نه
د غازی او شهید له نومونو سره اشنا وه. په داسې چاپېریال کې د روزل شوې ښځې نه په ځواني او بوډاتوب کې همداسې هیله کېدی شي چې د یو مسلمان نفرس پیژندونکې مېرمنې نه کېږي. دې بړولکتوبه د عربو میندو د غیرت او زړورتوب کیسې او افسانې اورولې. په 20 کلنۍ کې له یو ځوان عبدالرحمن سره واده وشو. ځوان میړه یې د یو مجاهد ټول صفتونه درلودل او د وفادارې مېرمنې مینې دی د کور په 4 دیوالونو کې ایثار نه کړ او همیش به یې جهاد ته هڅوه. کله چې عبدالرحمن د وروستي ځل لپاره جهاد ته روان شو، د عبدالله عمر 3 کاله او د نعیم عمر له 3 میاشتو لږ و. عبدالرحمن عبدالله پورته کړ او په غېږ کې یې ونیو او نعیم یې د صابرې له غېږ واخیست او مینه یې ورسره وکړه. په څېره یې د څه خفګان نښې وې، خو زر یې ومسکل. صابرې چې د ژوند ملګری د جګړې میدان ته رخصتوو، په زړه یې تر لږ ځنډه توپان راوالوت، خو په سترګو کې یې ځلېدونکو اوښکو ته د بهېدو اجازه ورنه کړه. عبدالرحمن وویل: صابرې، له ما سره واده وکړه چې که زه له جګړې راستون نه شوم، زما بچیان به زما توره زنګ وهلو ته نه پرېږدي. صابرې ځواب ورکړ: ته ډاډه اوسه، زما ګلونه به له چا نه وروسته نه وي. عبدالرحمن د خدای پاماني وویل او د آس په رکاب یې پښه کېښوده. صابرې د هغه د رخصتېدو وروسته سر په سجده کېښود او دا دعا یې وکړه: ای د ځمکو او اسمانونو مالکه، ته یې پښې ټینګې کړه. کله چې میړه او ښځه د څېرې او اخلاقو په وجه یو بل ته مثال وي، نو د مینې احساسات د اوج پوړیو ته ختل طبیعي دي. بې له شکه د صابرې او عبدالرحمن اړیکې د بدن ارواوې اړیکې وې او د بیلتون په وخت کې د نرمو جذبو غلي کول تر ډېره حده عجیب دي. خو هغه کوم ستر ارمان و چې دې خلکو د ژوند ټولې هیلې او ارزوګانې ترې قرباني کړې وې. هغه کوم هدف و چې 314 تنه یې د 1000 تنو مقابلې ته ودرول. هغه کومه جذبه و چې مجاهدینو ته یې له سمندرونو او سیندونو نه پورې وتلو او له تودو بیابانونو دنګو غرونو نه د تېرېدو تیاری ورکړی و. دې پوښتنو ته یو مجاهد ځواب ویلی شي. د عبدالرحمن د تللو 2 میاشتې تېرې شوې وې. د دې کلي 4 تنه نور هم له هغه سره تللي وو. یوه ورځ د عبدالرحمن یو بل ملګری راغی. له آس نه تر پلي کېدو وروسته د صابرې د کور په لور ورغی. د هغه په راتګ ډېر خلک پرې ورټول شول. چا د عبدالرحمن پوښتنه ترې وکړه. هغه څه ځواب ورنه کړ او چوپ د صابرې کور ته ورننوت. صابرې اودس کوو. هغه یې چې ولید جګه شوه. هغه سړی ورنږدې شو او په 100 قدمۍ کې ورته ودرېد. صابرې د خپل رضاړه قابو کړه او ویې پوښتل: هغه رانغی؟ هغه شهید شو؟ د صابرې له سترګو څو څاڅکه اوښکې وبهېدې. نوي راغلي مېلمه وویل: په وروستیو شېبو کې چې هغه ټپي ټپي و، په خپلو وینو یې ماته ستاسو په نامه یو لیک ولیکه او رایې کړ. صابرې د خپل میړه وروستی لیک پرانیست او هغه لیکلي و: صابرې، زما ارمان تر سره شو. اوس چې زه د خپل ژوند وروستۍ ساګانې پوره کوم، زما په غوږونو کې یو عجیبه نغمه کړنګېږي. زما اروا د بدن له قیده د خلاصون او د دې نغمې په څپو کې د الوتلو هیله کوي. زه سره له دې چې ډېر ټپي یم، د یو ډول ارامۍ او خوښۍ احساس کوم. زما اروا د یو ابدي غرور په سمندر کې غوټې وهي. زه دا کلی پرېږدم او داسې نړۍ ته ځم چې هره ذره یې د دنیا ټولې رنګینۍ لري. زما په مرګ مه ژاړه. زه خپل مرام ته ورسېدم. دا ګمان مه کوه چې زه له تا نه لرې یم. موږ به یوه ورځ په هغه ځای کې سره یو ځای شو چې دایمي خوښیو مرکز دی. هغه ځای چې سهار ماښام او پسرلی یې خزان نه لري. دا مقام که څه هم له لمر او ستورو نه لوړ دی، خو مجاهد په یو ګام وررسېږي. عبدالله او نعیم ته دې مقام ته د رسېدو لار ورښول ستا ذمهواري ده. ما تا ته ډېر څه لیکل غوښتل، خو اروا مې د بدن له زندان نه د وتلو ناکراره ده. زه د خپل محبوب صلی الله علیه وسلم په ښو ښکلولو ته بېتابه یم. زه خپله توره درلیږم. هلکانو ته یې قدر او ارزښت ور وښیه.
څرنګه چې ماته د یوې ذمهوارې مېرمنې په حیث وې، بچیانو ته د یو ذمهواره مور شه. مورنۍ مینه د خپله اراده ماته نه کړي. هغوی ته وښیه چې مجاهد د مرګ په وړاندې د دنیا هیڅ ارزښت ته قایل نه دی.